بسم الله الرحمن الرحيم. وعن معاوية بن الحكم رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. بابه بیان د شرطونو د لمانځه کې په هغې کې بعضې احادیث تیر شوي دي، بعضې نن به ذکر کړي. نو حدیث د معاویه بن الحکم راوړي، د فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: ان هذه الصلاة، یقینا د لمنځونه چې دي، لا یصلح روغ نه دي، یعنې صالح نه دي، فیها په دې کې شیء من کلام الناس، یا نسی کی په دې کې یو شی د کلام او د خبرو د خلکو نه. انما هو التسبیح، یقینا د لمونځ عبارت د چا نه دی؟ د سبحان الله نه دی، والتکبیر او د الله اکبر ویلو نه دی، وقراءة القرآن او د قرآن کریم د لوستلو نه عبارت دی. نو د خلکو خبرو ته پکې ځای نشته دی. د دې حدیث شان نزول دا دی، صرف هسې یو ټوکړه د حدیث راخیستې ده. حدیث اصل کې داسې دی چې یو سړي پرنجی وکړلو، عدسه یې وکړله په لمانځه کې. نو معاویه بن الحکم دا جواب ورکړلو، سړی چې عدسه وکړي، پرنجی وکړي، نو الحمدلله به وایي، او د الحمدلله نه وروسته به مخاطبین خلک څه وایي؟ يرحمك الله. يرحمك الله. او بیا به عدسه کوونکی څه وایي؟ یهدیکم الله ویصلح بالکم. نو د په لمانځه کې د عدسې جواب ورکړلو، ویې ویل چې یرحمک الله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وروسته د لمانځه نه چې لمونځ وشولو، ورته وفرمایل چې دا لمونځ د په لمانځه کې د خلکو خبرو ته گنجایش نشته دی چې تاسو په هغې کې خبرې وکړئ. یعنې دا مشابه د چا سره؟ د خبرو د خلکو سره. د حدیث نه یوه فایده دا راوتله چې په لمانځه کې به سړی غیر ته دعا هم نه کوي، ځکه دا خو دعا ده یرحمک الله. نو په لمانځه کې به غیر ته دعا نه کوي. یعنې مطلب دا نه دی، یو ګرئ سجده ده، په سجده کې سړی دعاګانې کولی شي، ځان ته هم کولی شي، نورو ته هم کولی شي. لیکن مطلب دلته دا دی چې په لمانځه کې په عام ځایونو کې سړی څه وکړي؟ دعا وکړي. دا صحیح نه ده. او دارنګه د حدیث دلیل شوله په دې خبره باندې چې خبرې باطلونکې د لمانځه دي، چې سړی په لمانځه کې خبرې وکړي. او بله مسله دا ثابته شوله چې پرنجي کوونکي ته جواب ورکول پکار دي، خو شرط په دې کې دا دی چې پرنجي کوونکی الحمدلله ووایي، نو نور مؤمنان به بیا د هغې جواب ورکوي چې الحمدلله وایي. د دې وجې نه امام بخاري رحم الله یو بل کتاب دی ادب المفرد، نو په هغې کې یو حدیث ما لیدلی و. په حدیث کې داسې راځي چې نبي علیه السلام یو کس ته دا خبره وکړله چې یرحمک الله ان قلت الحمدلله، که ته الحمدلله ویلي وي نو الله دې په تا باندې رحم وکړي. بله مسله دا ثابته شوله چې ډېر انسانان د دې سنتو نه څه دي؟ غافله دي او ناخبره دي. اول خو څوک الحمدلله نه وایي. داسې کسان ما لیدلي چې هغوی په خپله ځان ته څه وایي؟ یرحمک الله وایي. یعنې ځان ته وایي. اصلي خبره خو دا ده چې دا به بل ته ویلی شي. نو داسې کسان هم ما لیدلي چې هغوی یرحمک الله وایي، ځان ته وایي. صبر یرحمک الله داسې وایي ورسه. دا ټول جهالت بالدین دی، په دین باندې ناپوهه خلک دي. نو حدیث نه مسله دا راوتله چې په پرنجي کې مثلا الحمدلله وایي، او نور مخاطبین به څه ورته وایي؟ یرحمک الله. او دا به بیا ورته یهدیکم الله ویصلح بالکم. دا مسله شو. بله مسله دا ثابته شوله چې لمونځ عبارت د دغه شیانو نه دی، د سبحان الله دی، د الحمدلله، الله اکبر، دارنګه قراءة القرآن د قرآن کریم د لوستل نه عبارت دی. نور خبرې به په لمانځه کې نه کوي. بل حدیث راوړي وعن زید بن ارقم رضی الله تعالی عنه انه قال انا كنا نتكلم في الصلاة.
موږ وو چې خبرې به م کولې په صلات په لمانځه کې على عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه د رسول الله کې یکلم احدنا خبرې به کولې یو که زموږ نه صاحب او د خپل ملګري سره د خپل ملګري مطلب د اړخ د ملګري سره لکه مثلا د بلال ما څنګ ته ناست دی دې سره خبره وکړم څو رکعته شوي صاحبه بحاجته په حاجت د هغې سره حتی تر دې پورې نزلت چې د آیات نازل شولو حافظو علی الصلوات تاسو دوام کوئ همیشواله کوئ په لمنځونو باندې والصلاة الوسطی او خاص کر په لمانځه د مازدیګر باندې وقوموا لله ودرګئ تاسو الله ته قانتین عاجز کوونکي د آیت کریمه سورة بقره کې د نازل شو فامرنا موږ ته حکم وشولو بالسکوت په سکوت په چپوالي سره ونهینا عن الکلام موږ منع کړه شو د خبرې نه اوله مسله حدیث نه دا ثابته شوله چې نسخه په شریعت کې شته ده یو حکم کله وي دا حکم شریعت بیا وروسته څه کړي منسوخ کړي نو شرع کې څه شته ده ناسخ و منسوخ شته د دې نه بعضې کسان د دې نه انکار کوي یهود د دې نه انکار کړی و په دې امت کې معتزله انکار کوي ابو مسلم خراسانی په نامه باندې یو مفسر دی معتزلي دی نو هغې ډېر دغسې خبرې ناروا کړي دي نو یو دغه خبر نه یوه خبره دا کړې چې په قرآن کریم کې منسوخ آیتونه نشته نو دا خبره غلطه ده نو دا مسله ثابته شوله بله مسله دا ثابته شوله چې په ابتدا د اسلام کې په لمانځه کې خبرې جایز وي ابتدا د اسلام کې مثلا یو کس به راغی وبدرې په سب کې نو چې چا د خاصه به چې ودرېد نو هغې ته به ورته وویلې چې څو رکعت لمونځ شوی دی دا اول رکعت دوم رکعت دی داسې مختصر لنډې خبرې به کولې نو حکم وروسته راغی چې تاسو څه شئ الله ته په عاجزۍ سره ودرېږئ بله مسله دا ثابته شوله چې عظمت شان د چا ثابت شو د لمانځه لمونځ دومره عظمت شان والا دی چې په هغې کې به د مخلوق خبرې نه وي د الله خبرې به وي د الله سره تعلق دی او خبرې کول د مخلوق سره دا د الله رب العالمین سره تعلق څه کېږي هغه کټ کېږي ورسره دا مسله ثابته شوله بل حدیث راوړي وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال فرمای قال رسول الله فرمایلی نبی علیه السلام التسبیح للرجال سبحان الله ویل د پاره د نارینه او تصفیق اپړق ورکول لاستا للنساء د پاره زنانه و دي زاد مسلم کې دا روایت راځي په صلات بل مانځ کې اې حدیث نم اول شان نزول بل حدیث ذکر کړو نبی اسلام چې ته تلو نو پدې کې وخت د مانځ شولو بلال رضی الله اذان وکړو نو وخت د مانځ شو نو راغی ابوبکر ته ورته ویل چې آیا ابوبکر ته مخکې کېږي مانځ ته رسول الله نشته ده نغه ویل چې اول نه مخکې شولو چې مخکې شولو بل مانځ ودرېدلو نو بده کې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغیا شاته ودرېدو چې ودرېدلو نو خلکو څه شروع کړه دغسې ټک ټک کولو دې ته ویل کېږي پړق ورکول لاست چکه وي بعضې خلک ورته وي که نه چکه ویل د دې وروسته انشاءالله تشریح کوو نو دا کار یې وکړلو نو په دې کې رسول الله سلم ابوبکر ته اشاره وکړه چې په خپل ځای باندې ودرېږه لمونځ ورکړه زه شاته ولاړ یم ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لاس پورته کړه او د الله حمدونه او ثناوې ویلې او بیا دا خبره وکړه چې رسول الله به شاته ابو قحافه زوی به مخته وي بېرته را شاته شو په سب کې ودرېد رسول الله مخکې شولو نو نبی علیه السلام چې کله لمونځ وکړلو وروسته د لمانځه نه نبي اسلام دا تشریح وکړله چې التسبیح للرجال کله چې امام خطا شي سهو شي نو نارینه به امام ته چې هغه ورکوي فتح ورکوي په څه باندې التسبیح للرجال نارینه به سبحان الله وایي والتصفیق للنساء ویل چې پړق ورکول لاس ته یا چکه ویل دا د زنانو دپاره دی یعنې تاسو دا کار وکړو دا صحیح نه دی نارینه به څه کوي نارینه به تسبیق کوي تسبیق دې ته ویلی شي د دې درې تشریحات یو دا دی چې د ښي لاس دننه طرف راواخیستلی شي چپ لاس به د بیرون طرف باندې وویلی شي داسې او دوم تعریف یې داسې کړی علما چې د چپ لاس دننه طرف او د ښي لاس دا طرف وویلی شي نه برعکس شو د هغه اولنی شکل او درېیمه دا ده چې د ښي لاس هم دننه طرف شي د چپ لاس هم دننه طرف شي په دې کې بیا که بیخي د ورغه وویلی شي بیا ډېر ټک کوي نو نبی علیه السلام فرمایل چې زنانه باید که امام ته هغه ورکوي فتحه نو هغه به داسې ورکوي چې هغه به پړق ورکوي لاس یا په دې طریقه یا په دې طریقې سره
او هر چې نارینه دي نارینه به سبحان الله وایي په دې طریقې سره. دې نه مسله دا ثابته شوله چې امام به خطا کېږي، امام خطا کېدلی شي. یوه بله مسله دا ثابته چې کله امام خطا شي نو نارینه به څه کوي؟ نو نارینه به ورته وایي سبحان الله. زموږ اکثره ملګري داسې نه چې دې مسجد کې به ډېرو مساجدو کې موږ داسې لیدلي دي، نو بعضې خلک څه وایي؟ الله اکبر الله اکبر شروع کړي. مثلا که امام خطا شول په تحیاتو کېناستلو په اول رکعت کې، نو خلک څه وایي؟ الله اکبر الله اکبر، مطلب چې پورته شه. او که چېرته مثلا امام پورته شي نو خلک به څه وایي؟ التحیات التحیات. دا ټول څه دي؟ دا خلاف د سنت عمل دی. او بعضې لکه نور شیان هم وایي، نو خندا به سړي ته ورشي دا اوس څه کوي؟ نو سبحان الله ویل پکار دي. او زنانه به لاس ته پړق ورکوي فی الصلات. دې نه معلومه شوله چې په لمانځه کې به خبرې نه کوي، فتحه چې ورکوي نو په دې طریقو سره فتحه ورکول کېدلی شي. بل حدیث راوړي وعن مطرب بن عبد الله بن الشخير عن ابيه قال فرمای رأيت رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی اسلام یصلی چې لمونځ کولو وفي صدره د نبی اسلام په سینه کې عزیز کعزیز المرجل، آوازو په شان ته د آواز د کټوۍ کله چې هغه وخوټ کېږي، یعنې وخوټېږي جوش وکړي نو بیا څه وي؟ د کټوۍ یا د دیګ دپاره لکه اوس موږ تاسو چاجوش کې چای کوو نو دغه دپاره څه شي؟ د خوټېدلو یو آواز شي، آواز نه پیدا شي. نو نبی علیه السلام په سینه کې دغسې آواز و من البکای د ژړا نه. د دې نه مسله ثابته شوله چې نبی علیه السلام دومره نرم زړی و، نرم دله انسان و چې په لمانځه کې به د هغې څه و؟ د هغې ژړا به وه. او دا علامه د چا وي؟ د نرم دلۍ د زړه وي، چې کله زړه کې سختي راشي د انسان د سترګو نه بیا اوښکې نه ځي. د دې دپاره چې زړه نرم شي، واعظ نصیحت ورباندې اثر وکړي، سترګو نه اوښکې لاړې شي، نو یو دوه درې اسباب یې دا دي: اکل الحلال، حلال خوراک کول، دا یو. دارنګه قبرونو ته تلل دا انسان زړه نرموي، هغه قبرونه چې لاړ شي قبرستان ته، دا بله شوله. دارنګه مثلا مریضان سړی وګوري، بد حاله خلک وګوري، په دې سره نرمیږي. د یتیم په سر باندې لاس راکش کول په دې سره نرمیږي. دارنګه زندان ته تلل، په زندان کې هم د انسان زړه څه کېږي؟ نه نرمیږي. په دې شیانو سره زړه نرمیږي. د نبي اسلام زړه نرم و، سترګو نه اوښکې تللې. او زموږ دا ملکونه چې دي په دې کې زړونه ډېر سخت وي. زه خپله چې په هغو وختونو کې پېښور کې وم، هغه وخت کیفیت جدا و، لیکن اوس کیفیت جدا دی. هغه د زړه نرمي اوس په موږ کې نشته. د دې وجې نه د افغانستان د هوا چې ده دا شخه هوا ده، او انسان پکې نور هم سخت زړی کېږي. او د کابل خو بیا لږ ښه دی، لیکن د دې کابل نه چې هغې خواته څومره ځې د انسان زړه نور هم سختېږي. ته د هوا او ته د خاورې پورې هم فرق وي. پېښور خلک نرم وو. دارنګه نبي علیه السلام فرمایلي وو چې د یمن خلک چې دي دا نرم زړه والا وو. یمن خلک په هغې کې هم الله ډېر خیر اچولی دی. نو نبی اسلام زړه نرم و، نو دې وجې نه ژړا یې کوله، او د الله نه ویرېدلو ژړا یې کوله. دې نه دا مثلا ثابته شوله چې په لمانځه کې ژړا کول دا مبطل یا نه باطلونکی د لمانځه نه دی. په لمانځه کې ژړا کول دا یو ښه صفت دی چې په انسان کې وي، د الله د ویرې سره وژاړي. دا مسله ثابته شوله. نور هم داسې احادیث انشاءالله راځي، هغه به انشاءالله په راتلونکي درس کې وایو. وبالله تعالی التوفیق.